J-Lo. Ya tú sabes, no hay más nada. It's a new generation. Mr. Worldwide. Of party people. Get on the floor, daddy. Get on Red One. Let me introduce you to my party people in the club. Baby, it's the truth. I'm like Inception. I play with your brain, so I don't sleep or snooze. I don't play no games, so don't get it confused. No, 'cause you will lose. Yeah, now pump it up and back it up like a Tonka truck. If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break the sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza. Straight to LA, New York, Vegas to Africa. Dance the night away, live your life and stay young on the floor. شمشاد ټلویزیون قدرمنو لیدونکو په ځانګړې توګه د شمشاد په اروپا کې خپرونه مینهوالو سلامونه او نیکې هیلې د بلجیم انتورپین ښار ته راغلي چې دلته زموږ د افغانانو د جومات پرانیستو شوه. نو د موږ د هیوادوالو سره لنډې مارکې لرو، نو په دې له چې د خپرونې تر پای شبو موږ سره ملتیا وکړي. پتیغ د هجر دې زړه دم په دم غوسیږي زما. د ډېر عمر نبی ستا حرم یادیږي زما. پتیغ د هجر دې زړه دم په دم غوسیږي زما. رسول خیر الله برا دې کل محبوب د پاک الله. خیر دے عمر کم زما، خوخ دے پا حرم زما. دغ سوالو ناربا تا تدی حر دم زما. خیر دے عمر کم زما. ارمندونکو یو ځل بیا په خیر راغله. یو ځوان ولاړ راځي د دینه لږ پوښتنه کوي چې آیا د ننني جومات د پرانیستې په حق له بده اوس لږ معلومات هم راکړي او د انتورپین په حق له. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. روزانه جوړ ځان لږ را معرفي کړئ. زه احسان الله يم، د ننګرهار ولایت ولسوالي بیسود کلی خوش کوم باد. او څومره وخت مو په اروپا کې؟ اروپا کې تقریبا 9 کاله برابر شو. نن د جومات پرانیستو په انتورپین کې شکر دی چې د اروپا په بیلابیلو هیوادونو کې داسې زمونږ پښتانه شته، مسلمانان شته چې هغه د افغانانو د کلتوري مرکز او د کلتوري ټولنیز نظام سره سره د جمعاتونو پرانیسته کوي. نه نه پرانیسته تاسو ته څنګه ولګېد؟ څنګه ارزه هو؟ ډیر شکرانګی د الله نه دا کو دا ډیر دی او خوشحالي زیاده. او مسجد خو د مسلمانانو د پاره د سوزا چې د عبادت زیاده چې مسجد نه عبادت کوم ځای کې صحیح د کور کې وو کې خو د مسجد فضیلت او د کور فضیلت هم ډیر فرق کوي. ځکه چې اوسلې بیت الله شریف ته ځي چې د مکه
کم ازما یو مون سل مونونه د هغه کیږي او د مدینه منورې مون په بندوس مونونه کیږي او د دې مون د کور د مون هم بهتر کار ده او مسجد ډیر ښه شه ده او باید موږ د اروپا هر کوم کوشش وکړو چې مسجدونه جوړ کړو داخله د واړو ماشومان ته بل نور پښتو چلته درسونه اسلامي درسونه وي په تور پین کې سو فکر کې څومره پښتانه به وي په تور پین کې کم در کم یعنی لزر شاوخه برابری غنانو او تقریبا دغه پننننی میپل کې یا په دې جمعات په دې ونده کې چې تاسو کوم را جوړ کو داسي خیم برستي او کړی داسي تاسو ته مطمئنی او الحمدلله دا ډیر د شکر زیاده او دا ډیر د افتخار زیاده چې تل موږ مشرانو چې د مسجد هغه وکړه الله تعالی دوی ته اجر ورکړي او ډیر ښه اخلاصمندې سره او په شوق سره ډیر په خوانه دوی کوشش کوي چې د مسجد جوړ شي خو یې بل اخره خو په کامیابی باندې مخامخ شول ورسره هغه دوستان ته چې اوس هم دا موږ د شمشاد سيوجن د لارې ویني او په هغه ساحو کې چې جوباتونه نشته ده هغه ته به سوال غواړي هغه ته دا وین غواړم چې مشران باید کینی او د مسجد لپاره هر ځکه په هر خار کې مسجد کوشش وکړي چې جوړ کړي بغیر د مسجد نه ترکان ګوره مسجد لري مروکیان لري پاکستانیان لري بچ افغانان هم ولري افغانان ځان خپل ملک لري خپل کنټرول لري اسلام په ټول هغه باندې مسلمانانو باندې هغه بچ مسجد ای مسجد ضروری شی ده ځکه چې یو دعا کېږي فاتحه کېږي مړی ژوندی کېږي او بیا د جمعې مونځ کېږي بیا د اختر مونځونه کېږي روزه راځي ترابې کېږي ختمونه کېږي دا یو ټولنه ده چې یو د بل د مریض د حالات نه خبرېږي چې یو سړی جوړ لکه مریض ده چې مسجد ته نه راځي هغه تابن بل سړی دغې پوښتنه کوي چې دا څنګه ده ډېره مننه ګرانه خیر خدای پامان بل دوست دلته کې ګورو راځي دا سلام علیکم ګرانه علیکم السلام ورحمت الله الحمدلله د پرانیستې ترغلې څنګه ده bale الحمدلله ډیر خوشاله چې افغانان ټول یو ځای راټول شوي او دغه مسجد په انتظار ومنګه د خدای په فضل کرم سره مونږ توانې د ټول افغانان دونه چې دغه مسجد افتتاح شو او نن اولنې ورځ وا او په جام سره مونږ مزکو ډیر خوشاله ما الله تعالی ټول مسلمانان ته اتفاق ته نصیب کی خصوصا افغانستان او د افغانانو ته پښتنو ورنته کټاجیک دي ټول زمونږ ندی الله تعالی ټول ته بری په نصیب کی او زموږ وطن د خوته خلاری راولي د افغانانو په طرفین کې وحدت او اتفاق تاسو څنګه ارزول شکر الحمدلله ماشاءالله خدي نظر د ډیرو خلکو نه زموږ کلچر ماشاءالله خدي او دا سناسته پاسه زموږ خلک نو موږ ډیر خوشاله د خپل افغانانو بس د افغانان دي چې موږ ټول پر وداني او افغانستان په خخ کاری نو زما فایش دا ده چې چته زمون مسلمانان غوونه دي افغانان دي د دې هم توانیږي چې یو مسجد یا مدرسه او دینی مسایل کې کوشش وکړي ته سو موږ توانو چې خپل ورونه او خويند کوچنیان د اسلام او تاریخي او آداب زده کړي ډیر مننه ګرانه تاسو نه مننه تاسو راځو ګران څنګه له مونږ ته څنګه ولګېدل مونږ خدای ډیر شکر ده په اتحاد باندې ټول راټول شوی ډیر ښه خواند یو کړل او دلته جماعت پرانسته ده کې ماشومان کوي چې دلته دینی درسونه وای او د څنګه کې راځي چې یو بل اوانه په جماعت کې خبر سي او دلته به پنځه وخت منځونه کیږي د جمعې منځ به کیږي تراوی لدین مخ کې ته د جمعې منځو یا تراوی د اختر منځونو تاسو بچرته کول موږ به نور جماعتو ته لکه دلته جماعتونه د ترکیانو دی د پاکستانیانو دی خو د خپل نه ونه او مونږه شکر د خپل نه ورځ خوشاله جمعه ته سمره خوشاله ولا دا خو اندازې نه لګیږي به حد ده خو د جمعه ته غم دی افغانانو سره ټول د خوشحالي به اندازې ده ډیره مننه تاسو ډیره مننه خاص السلام علیکم ګراتس سلام څنګه خیر جوړ شکر د پزان ځان کرو زه امین نه میګم نه ولایت لوګار و سیدونکا او عدالته ترپن کې ځوان کو او نن ډیر ښه ورځ ده موږ ته ټول افغانانو ته خدای پاک یو کور جوړ شو بیا د افغانانو په غوږ ته ټول بس تا پکې کم کومک وکړه کراته دا و په ځانګړې توګه ما به کې خاص د کومکونه زیات کړی دی ولې ز خپل د ګل کار کارونه ساختمان لکه کوم کارونه چې هغه ما کړی دی او نور دا ځای چختان چې هغه کړی دی په علاقه مزدوري دی غستا کنه نه نه پیسه بالله خدای پر رضا دې ډیر ښه کار کړی چې دا یو زمونږ یو ټولنیز مرکز کې مو وند غست او چې شاید چې موږ له واسه پر هغه مر سره وکړو دلته د کړي ساختمانی دا کارونه تاسو دلته د کړي وطن کې هم د دې سره آشنا ما ساختمانی کارونه په لندن کې کړی دی زه لندن کې مخکې اوسېدل ما مې وکړل ته مې وسدل ته بیت نن ولې راغلی زه اسناد مبارک اسناد نو ول تاغه وخت او دلته وشو اسناد او الحمدلله وسله ها او
نور سوینا لري هغه دوستانو ته اوس هم دا وستا ویني هغه ته سوینا لري نور خاص وینا نه دا ټول ته سلامونه او خو وخت ټول او وایست دا قاری صاحب سلام علیکم سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته څنګه خیر ته قاری صاحب سمره سپاره دی دوه سپاره دی یو آیات کوم ته وې دا سی کم په خو غواز یو تلاوت یو کم چې تاله خدر ربنا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين على القوم الكافرين صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله دوستان زمان قتلت دي السلام عليكم وعليكم زمان ومامان لا صافي دي او د بلجیم خار د په بلجیم کې د بیورن په خار کې ژوندۍ کوم ته ټول د مخه ستاسو راتګ د پارتمنی غونډې ته چنن د مجد افتتاح او پرانستی و ډیر هرکلی درته وایم او ښه راغلاست درته وایم ډیر زحمت هم ایستلی خدای دې ستاسې قدمونه په تله د میزان کې واچوي موږ افغانانو دپاره یو د ویاړ ځای په بلجیم کې دا دی چې دا د اسلام دین د بلجیم دولت په اساسي قانون کې پر رسمیت باندې پیژندلی دی علاوه د موجودونه زمونږ کوچنیان کولی شي چې په مکتوبو کې اسلامي زده کړې هم وکړي او زمونږ د کوچنیانو دپاره په بلجیم د بلجیم په مکتبو کې یو خاص اسلامي استادان موجود دي چې هغې دپاره یو ساعت ځانګړی شوی دی چې په هغه ساعت کې اسلامي درس ورته ووایي نو موږ افغانان کوشش کوو سره د ډیرو مشکلاتو سره چې غواړو چې علاوه د دې مجد نه نور مجدونه هم داسې جوړ کړو چې زمونږ ورونه وکولی شي د لرې مسافونه چې دې مجد ته لاړ شي هغه نږدو مجد ته باید لاړ شي خپل دیني مراسم او دا شیان ادا کړي نو په آخر کې د ټولو ورونو نه دا غواړم چې یووالی او اتحاد ولري ژبني سمتي قومي کینه تاوتریخوالی او د ګوندي مسایلو نه دی ډډه وکړي خدای نه خواسته چې دغه مسایل زموږ د بې اتفاقي سبب ونه السلام علیکم زما نوم غلام حضرت سالیزوی دی زه هم په بلجیم د انټرپن ښار کې اوسېږم نن موږ دلته د افغانانو د مسجد محمدي مسجد د افتتاح لپاره راغلي وم الحمدلله دا مسجد ډېر ښه ځای کې واقع ده ځکه چې موږ افغانان چې دلته اوسېږي هغه دوی کولی شي په ښه وخت کې ځانونه راورسوي تقریبا 2000 نفر افغانان په دې ښار کې اوسېږي موږ مخکې مسجد نه درلود هغه که دلته مسجدونه بیخي ډېر وو خو د افغانانو په نوم دی کوم مسجد نه و دلته کېدلی شي چې موږ خپله کلتوري او فرهنګي کارونه هم مخې ته بوزو د افغانانو له حال نه خبر سو او خپلو بچیانو ته اسلامي لارښوونه وکړو چاته خو به څه وینا نه لري د اروپا په بیلابیلو هیوادونو کې اوس هم داسې ساحې شته چې په هغې کې زمونږ افغانان ټولنیز مرکز چې جومات چې د په پښتنه معاشره کې یا په پښتنه ټولنه کې یا په افغاني ټولنه کې ډېر غټ رول لري دا نشته هغه خلکو ته به دا وخت کې تاسو څه زما پیغام خو دوی ته دا ده چې که چیرې دوی امکانات ولري او په غږي کې څو نفر افغانان سره متحد سي یو ځای سي سره دوی به وکولی سي یو فرهنګي ټولنه جوړه کړي او دغه لارې نه دوی کولی سي خپل مسجد مفتاح کړي جومات کې دوی کولی سي خپل بچیانو ته اسلامي لارښوونه وکړي او په زمین کې خپل افغاني کلتور او فرهنګ او حتی د پښتو ژبې خط او حساب درشان هم زده کړی سي افغانان هر چېرته ان شاء الله سي متحد دي په اتفاق اتحاد دي کولی سي داسې خطي او جرأت کار دی یو اقدام کار دی دوی کولی سي چې خپلې فرهنګي ټولنې افتتاح کړي حساب کتاب کی گینی کی باپ کاری گی حساب کتاب کی گینی کی باپ کاری گی ظالمہ
قدر منو دل کو زل بیا په خیر راغله یو دو دور ځوانان ولاړ دی راځي هدي هم ګور چې دین نه نه ورځ او د جمعه ته څومره اهمیت ارزي اسلام علیکم وعلیکم السلام ورو راته سلیمه شه په خیر راغله تر پن خار ته ځان لګ مری زور العالم زیب خبر کوم د کونړ ولایت د اسمار ولسوالۍ د شنګرو سیدونکو الان وخت زمانو مخې ولادت از لغمان ولایت نه ما د ترغری ولسوالۍ نه بلې تاسو څومره بوده کیږي زما تقریبا 15 کاله پوره کیږي په اروپا کې ژوند کوم او درې کاله مې اوس 15 پن کې وسیم تر پن څنګه ته لګی دا پښتانه داسې راټولېږي په ورځ کې داسې وینې راویلې بس سرور اولنې ورځ د چې ما د پښتانه او افغانان په شریکه باندې په جمعات کې ولیدل او زه په دې باندې ډیر خوشاله شوم چې دا جمعات جوړ شو او موږ سره کولای شو چې سبا ورځ لدل ته وګورو کینو پاسو او یو خی خبرې وکړو یو خپل غم خادي او یو خپل کلتور په باره کې چا سره دوه خبرې وکړو کینو یو بل وینو روغ ناروغ نه خبر شو نننې ورځ موږ ډیر خوشاله چې افغانان هم دلته یو ځای ولیدل په دې باندې موږ ډیر شکر گزار یو او هڅه کوي چې الله تعالی دې به موږ د سیو د غجوړ کې چې موږ کینو پاسو سره وګورو یو بل سره ډیره مننه ته څنګه نن څومره خوشاله نن نه ورځ څومره ارزه ایره ولا سی بخلې نشم مې رحم الله بریزه خوشاله مې دمو د بای سی فخر دی چې د افغانانو خپل یو جمال د جوړ شو په انفیر بن خار کې او موږ ډیر خوشاله سو نو دمو د بای سی فخر دی په دې چې د مسافر ډیر سخت ژوند دی کنه نو کنه ورڅ نه یو خو مونږ د ثواب شو هغه نه بغیر کله نه کله جمعې د جمعې مونږ لپاره نو یو بل افغانان سره ګورو نو دمو کلی ته زیرا زیته زورا زول نه او دا اوس راغلم زم بس یو پنځه میاشتې کېږي پنځه میاشتو کې نه لیدلې نن د جمعه د پرانیست ورځ خوشاله هم هغه ته بسوې په دې ورځ باندې یاره بس ټول دې خوشاله اوسي او به اتفاق وي د هاتو سي دوستا کبای خلې دې پاک نبی سرور خلې دې دوستا کبای خلې دې سانی نشته دې په واړه بهرو ورخلې دې سانی نشته دې په واړه بهرو ورخلې دې پاک نبی سرور خلې دې شم زلزل دیدن غواړم یو زل ستا دې يم گدا ستا دې دنیا ته هغه ګلو ندی قدرمن دونکو زل بیا په خیر غلی واجی سی پر سره ولاند راځي د سره هم د نن نه ورځ په مناسبت سره اوسو خبري شریکو ګران سلام علیکم و علیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زمانو ما جنانی خیل دي او تر ټول نه لومړی تاسو شمشاد ټلویزیون کارکونکو ته خراله ویم چې دا نیک کار کوي او نن انټرپرن کې د جمعه د افتتاح په خاطر باندې تاسو خپل قیمتي وخت دیتا ورکړې دي او راغلې او زمونږ شرم په دې کې ګډون وکړ نو ستاسو راتګ ته خراغلې و ډیره زیاته مننه را به شو د نننې ورځې مناسبت د نننې موضوع ته کم چې د جمعات د پرانستې د رسم او هغه پوره کړې شو نننې ورځ څومره ارزه تاسو څنګه ارزي دا نننې ورځ یعنی زمونږ د ټولو مسلمانانو د فاره د خوشبختۍ او د خوشحالۍ زیاتې او خاص کر زمونږ د انټورپن د مسلمانانو او د افغانانو ورونو د پښتنو او د افغانانو ورونو لپاره دا ډیره اهمه او د خوشحالۍ ډکه ورځ و ځکه چې په دې ورځ کې د دې ورځ پرمان باندې ځکه چې دا هم د اسلام د نگانه چې د افغانانو ورونو لپاره په انټورپن کې د واحد مرکز د اسلامي مرکز جوړیږي او د جمعه افتتاح شو او په ډیره خوشحالۍ باندې او په ډیر ښه اتفاق باندې چنه پکې د پارشیوان څه تویزو نه پکې د ازارو نه پکې د پښتونو نه پکې د بلقام ټول په مشترکه توګه او په ډیره خوشاله او په خیر د غبان شاندار مراسم باندې راغله هر یو پکې برخه اخیسته دا لوی وړو غټو ځوان او زول ټولو ایسب کدار ته چې په ځانګړي توګه پکې تاسو سمره ونده غستې ځانګړي توګه باندې ورته دومره وایم چې زما ځامن دي نو د زمانو نو مطلب د پلار نو میراث اولادونو ته پاتې کیږي نو دا چې مثال اولاد نیک کار کوي هغه صدقه جاریه د زماده پاره نو زما هدایت ته زما اولادونو ته او هغه زما زمانو چې خاص کر شاکر الله شو وحید الله شو شاهد الله شو شریف الله شو مشر دی مشریف الله لري په دې ځای کې په خوشحال مشهور دي یعنی د ټولو په کې وانډه خصه ده د هر دغه پورې بل عثمان می دا ټول چې نظمنګ زما خپل زما د ځان طرفه دا زما کسان دي اولادونه میږي
کدار تو وای چه کم افغانان میشت افغانان چی دیدن ترپن خواهشات داغی د کومک یا مرست یا دسی آقا سی کلی دی سنگ چی پکار دی بلکل دسی کلی دی چی دا پی کس تول دا انترپن افغانانو دا اولین دا پارا پی کس هر کور دو دو سوی رو چانده کرده او دا مرکزی دا کرده افتتا کرده دا هیچ چاپ کومک لاتروس پوری برای کومک نداشو تول دا دی انترپن خپلا دی تقریبا سل کس دا غلری نفر دی او دی سلو کس دو دو سو روپی پی کس پی کور ماتی کلی دی او دا دا خیر کاری پکی کلی دی که دارا توی چی دا زی چی موده دا دراغونده دو دا مو کرای کلی دی او که نه دا ودانی مو اغسط دی دا فیل حال دا پارا پا کرا بانی دی او آینده که منگا دا غلرو چی مطلب دا دی دا یو مرکزیت شو دا اولین زل دا پارا مطلب دلتا با یو مرکزیتی مطلب می داره چی دا منگ دا زی دا یو کال دا پارا پا کرای بانی نوالی دی او د یو کال په دوران کې به موږ مثال خپل کومکونه چاندې دا ټولې راټولوو او د جامع جومات دپاره به آینده کې خپل ځای اخلو یعنې دا په تصمیم کې ده چې په دې کې کلتوري سنترم راځي په دې کې به مثال پرنه اسلامي غونډې راځي په دې کې به زموږ اخترونه هغې کېږي نمانځل کېږي په دې کې به زموږ اولادونه تدریس کوي دیني تدریس به کوي علما به مثال پرنه تقریرونه به کې کوي یعنې واده او سنتونه او خیراتونه دا به ټوله په اسلامي طریقه او د نبي علیه السلام په طریقه باندې کېږي ډېره زیاته مننه ژوندی اوسئ ستاسو نه هم ډېره مننه چې موږ له وخت راکړ او خپل قیمتي وخت هم دلته زموږ سره دا مو څه دی د ماشوم دا زما لمسی دی او څنګه یې ښه یم جومات ته راغلې مونځ دې وکړو ډېره مننه السلام علیکم وعلیکم السلام هر کله راسئ تاسو د شمسار تلویزیون ټولو پرسونل ته د زړه له کومې زه کور ودانۍ وایم چې تاسو دلته راغلی او له موږ سره موږ ته هم دا موقع په لاس راکړی چې تاسو سره مرکه وکړو ډېره زیاته مننه موږ شمشا ټلویزیون زموږ د ټولو په شریکه کور دی هر وخت چې هر څه چې موږ ستاسو په خدمت کې یو خو که دا راته ووایي چې په دې جومات کې تاسو کومه ونډه لرئ یا کوم ستاسو کومه ذمهواري په سر ده په نننۍ جومات په پرانستې د نننۍ جومات په پرانسته کې زما ذمهواري خو دا د دغه خلکو سلسله اعتماد په ما باندې کړی و دا ټولې پیسې زما سره دي یعنی د جومات د مالی چارو مسؤول زه یم او نننۍ تاسو څه پلانونه لرئ په وړاندې موږ خپل لومړني موخې ته یا هدف ته ورسېدلو چې هغه زموږ دغه وسنۍ جمعه چې تاسو کې ولاړ یاست د دې پرانستنه وه او وروستنۍ موخه یا هدف هم دا ده چې موږ یو ډیر لوی کلتوري مرکز یا اډانه ولرو چې په هغه کې علاوه له جومات نه نور خونې هم ولري چې هغه کې د ماشومانو لپاره د ښځو لپاره او د چای ځای ولري د ډوډۍ خوړلو ځای ولري پخلنځای ولري یا موږ داسې یو مخه یا هدف لرو چې موږ افغانان له نورو اسلامي ملتونو سره په یو شان یا لغو دغو سره په یو شان یو جماعت یا کلتوري ټولنه یا یو مرکز ولرو د راټولېدو ځای ولرو چې په هغه کې ټول مسایل د ژوندۍ د مړي او نور مسایل چې په اسلام پورې اړه لري موږ دا باید ولرو زموږ ورستنۍ مخه دغه ده او د دې مخې لپاره موږ زه او زما ټول ملګري چې هغه جاوید احمدزی ده امام جان ده قاري صاحب دغه د حاجي صاحب واسفي ده او نور د امان الله صاپی ده نور زما ډیر ملګری دي چې هغه به له موږ سره دغه ملاتړ کوي او موږ به هغه وروستنۍ مخې هدف ته رسېدل غواړو او په دې کې په لومړي ګام کې د خدای پاک مرستې ته اړتیا لرو او په دویم ګام کې له ټولو دغه ورونو نه چې ما یې مخکې یادونه وکړه او نور دغه خلک چې په انتورپین کې دغه اوسېږي یا د اروپا په نورو ښارونو کې اوسېږي موږ د دوی مالي کومکو ته هم اړتیا لرو تر هغو موږ دغه خپل وروستۍ دغه ته ورسېږو مخې ته ورسېږو چې یو لوی جومات ولرو چې په راتلونکي کې زموږ ماشومان یا نوی نسل هغه په موږ باندې دا انتقاد ونه نیسي چې دغه زموږ مشران چې شل کاله دیرس کاله مخکې دلته ژوند کاوه دوی د موږ لپاره کوم میراث نه ده پریښی
ولکه منګه چې اوس بدبختانه چې په افغانستان کې هم پخوانی مشرانو ته یا دعا کوو یا نه کوو چې هغو زمونږ د ژبې لپاره هیڅ کار نه ده کړی. زمونږ ژبه له دفتر نه وتلې ده او په دفتر کې ځای نه لري. په دنیا کې به داسې یو قوم نه وینې یا ټبر چې هغه دې له اقلیت نه دي، اکثریت دې له اقلیت نه خپل حقوق غواړي. دا زمونږ د پښتنو لپاره ډېر د شرم ځای ده.